د چرګانو د تولید په برخه کې پر ځان بسیا کېدو هڅې. ننګرهار ولایت کې سیمه ایزو مسؤلینو د یو ورځنۍ چرګوړو تخمي چرګانو د تولید فارم او دانو د تولید فابریکې د چارو د پیلېدو پرانیسته وکړه. مسؤلین وایي دلته د 160 میلیونو افغانیو پانګونه ترسره کیږي چې ګڼو خلکو ته به پکې په مستقیم او غیر مستقیم ډول د کار زمینه برابره شي. هیوادوالو ته د کار زمینه پکې برابره شوې ده. د دې ټول تعداد ځمکې تقریبا 14 جریبه دی چې په 14 جریبه کې دغه درې کنټرول شټونه جوړ شوي دي. مدت قرارداد کړی دی او 14 جریبه ځمکه هم دوی ته په اختیار کې ورکړې چې دا تقریبا په میلیونونو روپۍ مصارف په دې باندې کېږي. بنیادی خبره او د خوشحالۍ خبره موږ د پکې دا و چې موږ د چرګ په باره کې د خود کفایي په فکر سوچ کیو. پانګه چون کی وایي چې د 50 میلیونو افغانۍ په مالی لګښت 14 جریبه ځمکه باندې 3 شیټه جوړ کړي چې هر شیټ د 10,000 چرګانو د ساتنې ظرفیت لري. دوی زیاتوي ډیر ژر به 2 شیټونه نور هم جوړ کړي. د دوی په خبره په دې ځای کې هاګۍ یو ورځنی چرګوړي او تخمي چرګان تولید او روزل کیږي چې ورځنی تولید به 10,000 چرګان وي. د 10,000 چوزه ده چې موږ به د ورځې تولید کوو. په زمن کې په دې سره به یو به تولیدي فابریکه وسره وړه جوړو او دې تقریبا زموږ ټوله پانګونه 160 نه 130 میلیونه افغانۍ پورې ده. دلته بدبختي دا ده چې موږ د چیزی د تولید امکانات نه لرو. 80,000 نه تر 10,000 روزمره چرګوړي تولید لرو او التیا چې د شپږ لکو تولیدل کیږي. دلته مسولین د دغه پانګونې موخه د چرګانو د تولید برخه کې ځان بسیا کیدل بولی. د کرنې ریاست د مسولینو د معلوماتو لمخې په دې ولایت کې د چرګانو تولید 2,000 فارمونه شتون لري چې هر ورځ 150,000 پورې غوښین چرګان بازار ته عرضه کیږي او همدارس هر ورځ 40,000 یو ورځنی چرګوړي تولیدیږي خو تر 450,000 پورې چرګوړو ته اړتیا ده. دوی وایي له ګاونډیو هیوادونو څخه یې د غوښینو چرګانو په واردولو بندیز لګولی تر څو په کور دننه فارم لرونکي زیانمن نه شي. کوشش کوو چې چوچا خپل هیواد نه تولید کو او خود کفا په طرف روان شو او دغه نور هیوادونه هغه واردات مخه ونیول شي. تاسو سوداګری وزارت د چرګان سکتور ته خاصه او جدي توجه کړي. موږ خونو چرګانو د خارج نه بندیز لګولې تر څو زموږ داخلي چرګان د پاره خه مارکیټ برابر شي. د دې سرسم دغه فارم لرونکو ته د لا پراختیا او د دې زمينه برابر شوي. دمګړی په ننګرهار کې د چرګانو تولید سوار لس فابریکې شتون لري او مسولین وایي هڅه کوي تر څو په کور دننه د چرګانو په برخه کې په ځان بسیا شي. سبا اون ساحل، وحدت نیوز، ننګرهار.